د بهر میشتو افغانانو جرګې له اسلامي امارت وغوښتل چې د افغان کادرونو له وړتیاو ګټه واخلي. سلامونه ستړي مشئ، وخت مو په خیر. پام وکړئ د یاران ټي وي یوټیوب چینل څخه د نن ورځې تازه او مهم خبر ته. د بهر میشتو افغانانو مشورتي جرګې یو شمېر استازو د اسلامي امارت د اطلاعات او کلتور وزیر ملا خیر الله خیرخوا سره پرون په کابل کې وکتل. په دغه کتنه کې د یاد جرګې غړو وویل چې د هېواد د پرمختګ او ځان بسایونې لپاره د ځوانانو په ځانګړي توګه افغان کادرونو له وړتیاو ګټه پورته شي. د افغانستان دولتي باختر خبري اژانس ته خبر لمخې په دغه کتنه کې د بهر میشتو افغانانو مشورتي جرګې د ګډونوالو په استازیتوب نور حاکم یار د دغه جرګې د فعالیتونو په اړه معلومات ورکړل او ویل چې دغه جرګه له اسلامي امارت افغانانو او نړیوالو سره د خبرو تفاهم او همکارۍ له لارې په افغانستان کې د سولې او ثبات او پرمختګ لپاره کار کوي. حاکم یار هم دغه رنګ د یاد جرګې یو لړ ستونزې غوښتنې او وړاندیزونه شریک کړي دي او د حل غوښتنه یې کړې ده، خو باختر خبري اژانس د دغه جرګې غوښتنې او وړاندیزونه نه دي په ډاګه کړي. د افغانستان اسلامي امارت د اطلاعات او کلتور وزیر خیر الله خیرخوا د خپلې وینا پر مهال ویلي دي چې د هیوادوالو د هوساینې لپاره شپه او ورځ هڅې کوي او د خلکو د ستونزو لپاره د حل لارې لټوي. نوموړي ویلي دي چې دا د وخت دی چې ټول د دغه نظام په ساتنه کې خپل مسؤلیت ترسره او ملاتړ یې وکړي. افغانستان ته د بهر میشتو افغانانو جرګې په لومړي سفر کې د جرګې غړو په خپلو ویناوو کې د نجونو زده کړو او په ټولنیزو اقتصادي او سیاسي برخو کې د میرمنو د ونډې موضوع مطرح کړې وه. د یاد جرګې ځینو غړو ویلي چې هغه وخت اسلامي امارت د کورنیو چارو وزیر خلیفه سراج الدین حقانی او ځینو نورو طالب مسؤلینو ورسره په ناستو کې منلې وه چې دا مسایل به له خپل مشر سره شریک کړي.